والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. باب في التسمية عند الوضوء. باب دے پا بیان دے بسم اللہ ویلو پا وقت او دس کے حکم ایسا دے. بسم اللہ پا ابتدا دا او دس کے سا حکم لری دلائل ایسا دے او ترجیح دا مذہب منصور. جمهور فقہا دا امت تا دے قائل دے ان دریوار امامان او یو قول دا احمد صاحب کہ بسم اللہ پہ ابتدا دا او دس کی سنت تا. دا دے پا مقابل کی او روایت تے دا احمد صاحب او مذہب دا داود ظاہری دے او دا اسحاق ابن راوی کہ بسم اللہ پہ ابتدا دا او دس کے فرض دا نو کچا قصدن پریخو دا او دس پا دوبارہ کئی او صحوان دے پاتی شا یہ تاویل کو. تاویل مطلب دا چی دا غر ایدا و چی فرض ندا نو خیر دی و قصدن بے سکن پری دی دی پا دی باب دی باب تایید دا اغ علماء کی چکم قائل دا وجوب و دا فرضیت دی. ناول شرح دا حدیث تا وکی دا بیدا جمهور امت چی فرض نوی دا 20 دلائل لی او دا دی حدیث مبارک نا جواب سکے. باب في التسمية عند الوضوء. حدثنا انس بن عيين وبشر المعادل العقدي قال حدثنا بشر المفضل عن عبد الرحمن بن حرمة عن ابي سفيان المري عن ابان بن عبد الرحمن بن ابي سفيان بن حويتب عن جدته عن ابيها قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. فدي سند را لا وضوء او دس نشتا دا غچا چی چاپی ذکر دا خدای دا نمونکا نو چی لا وضوء اللہ پاس دا پارا دا نفی دا حقیقت استعمالی گی نو حقیقت شرعی دا وضوء نمتحقق کی گی بغیر دا تسمیعینا. نو ظاہر دا حدیث مبارک دلیل دا داود ظاہری دا اسحاق و دا امام احمد صاحب دے چاگی بسم اللہ پہ ابتدا دا دس کے فرض و ضروری گنے. وفي الباب فدي باب كده ثم صحابون حديث راغده. قال ابو اسحاق قال احمد لا اعلم في هذا الباب حديثا له اسناد جيد. اسناد جيد ولا نشتا. وقال خلون حكم ذكرنك وقال اسحاق ان ترك التسمية عامدا عاد الوضوء. اسحاق بن راهوي ويك بسم الله بريخو ذا قصدا او دس دوباره کوي. وان كان ناسيا كبيروته او متاويل دیته وي چې دا غره ادا او چې دا فرض نه ده. ان فقيه ومجتهد اجزاه خير ده. قال محمد بن اسماعيل احسن شيء في هذا الباب حديث رباح بن عبد الرحمن. امام بخاري پدې باب کې حدا حدیث غوړه ده. قال ابو اسحاق رباح بن عبد الرحمن عن جدتي عن ابيها. دا ابوها السوق دا سيد بن زيد بن عمرو نفيل للعشره ومبشرون او جده سره دا غینم دي اسماء او دا ابو سفیان مورثو ته د نوم یې سماع بن حسین. رباح بن عبد الرحمن خپل د رباح کنیا ابو بکر دا هو ابو بکر او ابن حویتب دا حویتب عبد الرحمن سره لګی ښا یعنی هو ابو بکر رباح بن عبد الرحمن بن حویتب. حویتب یې کده منهم من روى هذا الحديث فقال عن ابي بكر بن حويتب. چادا سویل د ابي بکر بن حویتبنا فنسبه الى جده. دا تا تدید پارخی چی چار باح ویلے دے چا ابو بکر ویلے دے چار باح ابن عبد الرحمن ویلے دے چا ابی بکر ابن حویتب ویلے دے. دا دوارا یو شخص دے جدا جدا ندی. رباح نم دے ابو بکر کنیا دا عبد الرحمن پلار دے حویتبی نکا دے. نم بعد راویان دے پلار تا منصب کرنے دے بازو نکتا فنسبه الى جده. ابو بکر منصب کو حویتب تا حویتب دا عبد الرحمن پلار دے. ظاہر دا حدیث مبارک دلالت پدے کی 14 شرعی نہ متحقق کی بغیر دا تسمینا. زمون احناف سره دلته نور امامانم شریک دي.
زمونږ مذهب دا چې فرض په دلیل قطعي ثابتېږي، یا په قرآن شریف یا په حدیث متواتر. ناول خو دې حدیث کې کلام دې الله براشي، او که حدیث قابل قبولم کې نو دا ایجاب د فرضیت نه کوي، ځکه اخبار احاد من حیث الاحاد دا ظني دي، او ظني افاده د قطع او د جزم نه کوي. دا خو زموږ اصول دي، دل تر سره ټول مرګري دي. دویم دا که مونږ بسم الله فرض کنو زیادت په کتاب الله په اخبار احاد راشي. کتاب الله کې سلور سيزونه فرض شوي دي په اودس کې. اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم وايديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين. نو که سلور سيزونه علاوه بسم الله فرض کو نو زیادت په کتاب الله په اخبار احاد راشي. دا قواعد دي چې مارته مخکې بیان کړو. دل تر سره نور امامان شریک دي، الحمدلله دا دواړه خبر را سره مانی. نو مونږه بسم الله فرض نه وایو، نو د حدیث مبارک نه بس جواب کو. دا حدیث نه درې جوابونه یاد لرئ، بلکې سلور جوابونه یاد لرئ. اول دا چې دا حدیث ضعیف دی، او په خپل د امام احمد صاحب کلام د نقل ک لا علم فی هذا الباب حدیثا له اسناد جید. دیګه دا رباح ابن عبد الرحمن دا مجهول له، او جدته هم مجهول له. نو جده سوکته دا رباح ابن عبد الرحمن سوکته. نو چې په یو روایت کې دو مجهول راویان راشي، حدیث قابل اعتماد نه. نو یو پکې شي نه مجهول را، او بل پکې دا رباح ابن عبد الرحمن مجهول له. ابو صفال المرکم کلام ده. نو د دې وجه احمد سے وای په دې باب کې چې څومره حدیث راغلي دي صحیح سند حدیث پکې نشته، او احکام په صحیح حدیث ثابتېږي نه په ضعیفو. دا یو جواب شو چې دا حدیث ضعیف دی. د دې وجه ترمذی خو په هر حدیث حکم لګیدل ته نه دی لګوله، او د احمد سے د استاد الاستاذ کلام نقل کړ چې احمد سے وی دې باب کې صحیح حدیث صحیح نشته. حقیقت دا چې دا حدیث د گزارې والا دی، او اسحاق بن راهوی ورته صحیح وای، ځکه دا هغه د مذهب بنیاد په دې حدیث دی. نو چې یو مجتهد په یو حدیث عملو کې دا تقویت دغه حدیث وی. امام بخاری ورته حسن ویل دی، ځکه وی په دې باب کې چې څومره روایت راغلي دي د ټولو نه دا خشته حدیث دی، نو دې ته حسن وی. امام بخاری ورته حسن وی، اسحاق بن راهوی ورته صحیح وی، ځکه بنا د مذهب په دې حدیث ته. نو دا متاسو ته په باس د حدیثو د ترجیحاتو کې راشي چې یو ضعیف حدیث یو مجتهد په عملو کې هغه ذریعہ د قوت تاغي ګرځي. نو صحیح دا چې حدیث قابل قبول دی. نو دویم جواب په معارضه سره دی. معارضه کې امام طحاوی سے دا پیش کړی دا د مهاجر ابن قنفذ حدیث کې. هغه دا خلاصه دار چې سید الکائنات چار ادم کاو، او مهاجر ابن قنفذ په ورغه سلام په واچ، ابو داود شریف کې ودل راش. نو جواب ورنک، نو چې فارغ شنو به ورته وعلیکم السلام، او ورته وی انی کرهت ان اذكر اسم الله علی غیر وضوء. ما ذکر تا ته سلام نه وی چې د خدای نوم دې سلام، نو د خدای نوم نن بیا او د سر اغشتل خوښ نه ګڼل. اعتراض کړی حافظ ابن حجر چې ستاد استدلال نه به دا معلومیږي چې بسم الله په ابتدا دا او دس کې مکروه ده، ځکه انی کرهت ان اذكر الله علی غیر وضوء. سره دې جګړه په فرضیت کې د سنت خو ټول علماء په نظر، او ست چې حدیث د مهاجر ابن قنفذ په معارضه کې پیش کې نو خو دلالت په کراهیت کوي. نو د دې جواب شان ورشاه صاحب کړی دی. شان ورشاه صاحب دې د طحاوی صاحب په استدلال پیښ نه دی.
د تحاوی سے مقصد دا ہے چې په دغه واقعه کې حضور بسم الله نه ویلې او د نفي د فرضیت د پاره یو ځل واقعا پیش کول کافی چې هغه پکینی ادا شوه ځکه چې په دغه اودس کې سید الکائنات بسم الله ویلې او په اودس کې نو جواب خو سلام کې خو دومره دغه ناراضي نو دا تحاوی سے مقصود دا نه دی چې کني بسم الله مطلقاً مکروه دا مقصود دا چې په واقعه د مهاجر ابن قنفذ کې حضور مبارک بسم الله نه ویلې که بسم الله ویلې ونه جواب د سلام خلاغینا دغه دی زیات اخف دی او د نفي د فرضیت د پاره یو ظلم چې واقعه پیش کې نو حدیث د مهاجر ابن قنفذ صحیح دی او اولا بالاعتماد دی دا جواب د چا دی تحاوی سے درم صحیح رسول صحابه و کرامو د حضور او دس نقل کړل او مشهور پای کې حضرت عثمان ذو النورین او علی مرتضی دی دوی په مقاعد و ناستو د جماعت نبار په سبیلونو په پاوړو او د خلق مخ کې به چار دامو کو چې زه تاسو ته د حضور مبارک چار دامو خیمه نو حضرت عثمان روایات او د حضرت علی روایات په باب د وضو او د عاصم مازنی دا روایات دا ټول مسلیش صحابون حدیث د وضو نقل لی یوم پکی په ابتدا کې بسم الله نه ذکر کړي که بسم الله فرض وي نو حضور مبارک خو بار یو دس کې کوله او هي کې بسم الله نه ذکر او هغه حدیث یاتم دي اصحم دي اعتبار هغه روایت ولا شو دا درې جواب سلام دا چې دا حدیث صحیح وکړو خو لا د پاره د نفي د کمال وایو لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه او دس کامل نکیږي دا چا بسم الله نه ویلې لکه لا صلاة رجال المسجد الا في المسجد لا صلاة للعبد العابق حتى يرجع الى اهله لا دلته په معنا د نفي د کمال سره او کله لا په اصل معنا کې راځي خو تنزيل الناقص منزله المعدوم چا او دس نو کړو بسم الله ونه ویلا گویا دغه د سړو دس نه ده نو لا لپاره د نفي د کمال لا یا تنزيل الناقص منزله المعدوم دا سو جواب شو یو پیزم یاد دار هغه دا چې دلته حضور مبارک په وضو سره تعبیر کړي لا وضو علم لم وینه لا وضو علم لم وضاعت رڼا ته وایي انوار و برکات ته نو یو کونه مطهرا للبدن او طهور للبدن ده مفتاح الصلاة الطهور چې کله د مانزه د پاره طهارت شرط کیږي نو د طهور په لفظ کې تعبیر شوی دی او دلته د وضو په لفظ سره تعبیر شوی دی نو او داس کې دوه حیثیت دي یو کونه مطهرا وسببا لمفتاح الصلاة دغه درجه کې بسم الله شرط نه ده او یو په دې حیثیت چې دی باندې وضو بنا کیږي وضاعت توجه او انوار و برکات ځکه او داس مارته وی کنه یو په حیثیت د خپل مستقل عبادت ده او یو په حیثیت د دې چې وسیله د عبادت ده وسیله په درجه کې موږ بسم الله شرط کوونه ځکه مفتاح الصلاة طهور ویل شوی دی او طهارت کې د اوبو استعمال لازم بسم الله کې کنه کې او په حیثیت د وضو چې عبادت مستقله وګڼي نو بسم الله ولا ضروری ده چې وضاحت په بنا شي سو جواب شو شپږم دا ابو داود مولا ذکر کړل دا ربيعة بن عبد الرحمن الرائنه ربيعة الرائي د امام ابو حنیفه مستاذ دی او د امام مالک سے مستاذ او یو سل شپږ د هجری کې وفات شوه دی تابعی دی ربيعة الرائي
رائے بے پدیوی چی فقیہو اغبے زمان رائے پدی مسئلہ کے دارا رائے صفت مدح دے صفت زم ندے او دا غیر مقلدینی دا احناف اطلاقاتو کی دا زم پا شکل نقل کئی یا بعض متعصب ملیان اذا اصحاب الرائے دی نو رائے پا پخوان اصطلاح کی فقی تاوئی نو ربیعت الرائے اگا مشہور پر رائے سا ربیعت الفقیح او ناشنا قصر دادا دا ربیع پلار صحابیو کشر صحابی بے پا جہادونو کی دا حضرت عثمان زمانہ کے او دا علی سے دے خراسان و بخارا و سمرخند تتلو نو چتلو دا قضی امیدو اور روپے مرتپرے خود اشرفے لار جہاد تا نو مجاہد با جہاد کی کل دیر عمر باتیو یوم الفتح کرنے بے او وینزی با پکی دیرے وے نو تقاضے بے پورا کولے نو دا پور تقاضا بے نوا تبلیغ والا دنیز دیکھر تا تقاضا ہوا لالواق فراک تم تقاضا ہوا نو جہاد کی مورتا وینزی ملاوے دے نو تقاضے بے پورا کے دے نو دا خدای شام تا گورا چی دیرش کالا پس راغ مدینه مورد اوز دی پا کسو کسو کی روان دی اخپل پور تدان نارسی پا اسور دا زوی شوی دی لوی شوی دی عالم شوی دی کساکی والا مخینا وانا گئی یو سڑی دا دا کور تا ننوزی دوتے کاکا سوکی بی اجازت دا ما کور تا ننوزی اور تو تسوکی دا خود ما کور دکھا چه ما منع کی شیزنی خبر وارد دا ربیع عمور اگر زیت آواز کی بچی دا دے پلا دے پریده چرازی دیر شکالا پسرا اور زوین خدای عالم جوڑ کرو بید شپید تقاضا وقت کے شیزی تاوئی چاہا دمرا پیسے میں در تفریق ہوئی غصہ شو ویسان لبددی جواب درکا شپے تیرہ کرا سار چی لانوی تی جماعت تلار شا جماعت کی لان یو دل حلقہ دا درس بیا او دا دزوی ورطا قوم دا سبق کر چراغ بی جماعت کی دی سبولی دل بی اوم زمانگا استاغ ازوی اخو درس تا ناستو تو لباو تیسا بی اقما پا دل گولی دی باغس پلارے دیر زیاد خوشحالا شو بیتا اسما پیسے ابس کرنی بیتا چی سمرا پیسے پریخ میں ہمیں پدیر ریدی لگو رہے لوی عالمو امام مالک سے وی پا مدینہ کس برگانو وظیفو والا خمون چانا سبق نوے دا زہری نمبے دا ربیعت الرائے نمبے و دا فلانکی و فلانکینا ذکا غید حدیثنا خبرنو یو نیک عملی بزرگان خودیر دی الحمدللہ او پاکانی خو حدیث باندی پوئی گی نا دا حدیث حتی و زوح باندی پوئی وی دا سے خلقو چی خلق با ملاقاتونا اللہ وارتلل ہمون دی طبق لدے ربیعت الرائے دا دق ربیعت الرائے دا امام ابو حنیفہ مستاز دے اور دا امام مالک مستاز دے ربیعت الرائے ربیعت الفقیح الرائے صفت مدح دے صفت زمن دے ربیعت الرائے تاویل ابو داود نقل کرے چاہوی مراد دا تسمین نیت دے لا وضوء لمن لم يذكر اسم اللہ علیہ لا وضوء لمن لم ينوي فیہ اللہ نیت خو فرض ہوئی کنا دا باقی مامان ناغل تعویل کرے دا تسمیه پا نیت سرا او منگا پا درجه دا وسیله کی نیت فرض نوائیو مسئلہ دا نیت تیرہ شویر منگوی که پل عبادت مقصوده اگرنے نو ثواب پہلے بنا کی گی چی نیت پکی ہوکے او که ذریعہ دا بل عبادت اگرنے دا بل وسیلے
نو بیا نیت پکې ضروری نه دی، نه بسم الله ضروری ده چې او دسته وکړه په مونږ کولې شي. نو دا شپږ جواب یاد را بام فی التسمیه فی الوضوء لا وضوء علی من لم یذکر اسم الله علیه او دسنه کېږي دا اچھا چې بسم الله نه ویلې نور ته وایم که بس